عزیزانو در دو جمعه دست تکلیف با وجه قضاییون شوا بیان استاس و پمخ کے قدیم ندار روان چه دا کائنات ٹول دا اللہ دا ہر شے چه دے اغد اللہ ملک دے ہس شے دے کائنات کے دا سنشت چه توے چه دا زمان حتا کہ تو دا خپل ذان متعلقم دانش ویلے چی دا ذان زمان دا ستا ذان چی دے دام دا بلچا کل چی وی با او چی کل اللہ اغاڑی پیو سکنڈ کے بدے والی بے اختیار بروان شو بزے کم زین راغلے او کم خوا بزے عزیزانو پا پختون دنیا کے در رحمان بابا مثال نہ تیر دے او نہ پیدا شو جدا اللہ سمر لوے عظیم درویش پیدا کرے در متعلق میاں عذر گل سے رحمہ اللہ تعالی و تبارک اسیر مالٹا دننا شپکشل کال محکی پا مالٹا کی دا شیخ الہند سرکے شیخ الہند اغا انسانو اول خو پاکستان ماکستان نو ٹول یو ہندوستان پر ہندوستان کی دا انگریز دا ملک ندویستو آغاز چی دے آغا شیخ الہند کرے او بیا دا شیخ الہند رحمت اللہ علیہ چکم مرگری وزداغی تاریخ تر تنشم بیانو لے مرگری مولانا حسین احمد مدنی مرگری شیخ الہند مفتی کفایت اللہ مرگری مولانا بلکلام آزاد عزیزانو دا ہندوستان دا دا ٹاپ ٹاپ علماء چی دی دا دا شیخ الہند مرگریو او کال دو لسمی آشتے با پہ جیلونو کے پراتے خدای آوازو چی انگریز دے دا ہندوستان نو دی نو دا میاو دھرگل سیب چیو دا دا شیخ الہند سیب شاگردو او پا مالٹا کی ورسارا قید سالور کا دو زرگل میاں سے شوق داو چی کلب ازولی دما نما تبی بیتگر ہوئی
ویل وی بجلیگرا ما ویل جی ویل بید رحمان بابا یو قصیده ہوئے نما بورتا یو قصیده ہوئے یو رضی میں ورتا دا ہوئے چھے اسم حاصل نکڑ پشے خلپ ملائے کے اسم حاصل نکڑ پشے خلپ ملائے کے پس لدی میں وار دے ہر چیشی پا میں خانا طول عمر میں تیر شبی ہدا پا زمانا است زما سروی او دتر کو استانا خو پام کو دا منصور غند پدار نش رحمانا پام کو دا منصور غند پدار نش رحمانا دیر داد عشق خبر مکڑ نادانا دیدا سنا سو یو اف آوازو مار دل ولی جی نما تو وی جی بچیا زد دی سڑی یو شی تاریانے چی دننا دری دری نیم سوا کال مخ کی پدی ملک دا دمرلوی علم چرتاو چی دکڑے اغا باریکات دا تصوف چی کم تو پا یو شیر کی حل کری دی آدنن زر کال مخ کی مام غزالی تیر شوی دی اغا ندی نو دا سوہبی علمو دے پورا میں دا خبرو بدا کرا یو ردی دا ازر خانے پا کندو کی پروتو او یو لاسی سر لاندی خیو یو لاسی پتی دی نو سو پولا را غدا سیوی خودلو ویل سکی دو کندو کی پروتو اغور تستر گیر اوچتی کرو ورتوی چی خبر نیم چی راوستم لکما خبر نیم چی راوستم لکما اس بی کم طرف تا استوی چی درما خبر نیم چی راوستم لکما اس بی کم طرف تا استوی چی درما لکڑن چلاس دبل پوگا کیگ دی لکڑن چلاس دبل پوگا کیگ دی اس جور الوڑا نوی ور معلوم استاسو را جمعات کی جسم را نا دی زی ما تاسو یہ تاسو تا پتا دا چی تاسو کم دین را گلی شتا جاتا کم دین راغلے او زیب کم کم روانے گی بکم طرف تا دے تلک بغور سو چکے چی خبر نیم چی راوستم لکما اس میں کم طرف تا استوی چی درما رائے وستم کم زینا او لیگی میں کم طرف لکڑن چلاس دبل پوگا کیگ دی اس جور الوڑا نوی ور معلوم نو عزیزانو ایس پتا در تنشتا چی کم زینا راغلے او کم خواب زیب انجام بدی سی دا علم ایچا یہ زما انجام بسی زما انجام بجہنم وی
او که زما انجام به جنت وي هیڅ پته لګي. نو عزیزانو، خبره مې دا کوله چې ادریس علیه الصلوۃ والسلام ته دا پته ولګېده چې د دنیا نه سړی روانېږي او ساتي وځي، نو دا د سا وتو ټایم چې دا کم زور او کم تکلیف سره ستا د هر رګ نه سا راوځي، الله دې امان را. دو ټیمونه په ابتدا کې ډېر زیات سخت دي، یو د سا وتو ټیم چې د دې د وتو په ټیم کې څومره زور او څومره تکلیف. اوس که تاسو خیال وکړئ، هارټ فیل بیماری عام شوي دي، خو چې چرته اورې پلانے مر شو پلانے مر شو پلانے مر شو سے چلو باڑ پھیل شو. حدیث کے راضی چھ اچانک مرد دا پدو قسم آئے، یو اچانک مرد دا بدکردار انسان دا پارا دے، او یو اچانک مرگ د نیک بخت انسان دپاره. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بدکردار سړی چې اچانک مړ شي نو هغه تباه شو، ځکه چې الله پاک د توبې توفیق ورنه. چرتا اللہ لدہ تصور توفیق ورنکی خود پکشی و بساکی، او یو اچانک مرگ دا نیک بخت دا پارا دے، دا نیک بخت دا پارا اچانک مرگ رحمت دے، او دا بدبخت او بدکردار دا پارا اچانک مرگ چی دے اغا دا خدا عظیم قہر دے، اللہ دے مساکی. نو ادریس علیہ السلام اللہ تو ہوئے کہ یا اللہ ما داور دلی دی چہ دسا و تو ٹیم دیر عظیم تکلیف، نو یا اللہ دا تکلیف ما تک جون دو خائم، چې دا تکلیف مې یادی او ستا د رضا د پاره نورې خوارۍ ډېرې وکړه. الله فرمایل چې ټیک بس سملاستو زنکدنې پرا وستو سات یې ووته، چې سات یې ووته سات پسې بیا را ژوندې کړو. ورته یې ادریس څه خوند یې وو، یا الله یا الله ستا د زور نه خو زه خبر وم، اوس ته ډېر خبر یا الله، اوس مې جهنم ته بوځه، ام راته وښایه چې د هغې یره مې م په زړه کې وي. جبرائیل علیه السلام یې ورسره کړ، ویل بوځه جهنم ته یې بوځه. د جهنم دروازې چې ورته لرې شوې او ده ورته وکتل،
خدای دې نه خیره، خدای دې نه خیره. نو یا الله بس واپس را، چې واپس راغې بیا الله ته وایي. عزیزانو، د دې الله والا خلقو چې دی الله پاک سره څه خصوصي را دنیا کې، خصوصی که خزه وی او که سڑه وی، لکه رابعه بصری خزه وی او 24 گھنٹی بلا گیا و اللہ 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 بل سپکلا دوار نیمش بادا و دالا گیا دا اللہ ناگا نہ پہ حال را گئے. استاسو پہ ایمان ہو ہے کہ دا حال منگا پی جنو شیخ صاحب پی جنو حال کہ حال ستا ہوئے کیسے تنجھے حال پر آگئے. حال دیتا ہوئی چھ استغراق فی اللہ رشت لکہ منصور باندھے حال راگئے او استغراق فی اللہ راگئے او یک دمی آوازو کچھ ان الحق. حال دیتا ہوئی چھ استغراق فی اللہ راشی نو ہر شیطا چھ گوری اللہ ورد که دیوال تا گوری ملا دیو، که اسمان تا گوری ملا دیو، که زان تا گوری ملا دیو، دا زان هم در تخلیق دیو. استغراق فی اللہ رایش هر سن کچ که استغراق براغ پو دا بیا بسری باندی نوئی چی یا اللہ زمان ضرور چاو دو پا اللہ اللہ ویلو باندے او تا یا رضی مونوی چی زدائی من نو کلا کلا خو ما شکا دا شکم خیال ساتی کن کنسا دی سرطمی شکڑی دے کنا خود ام رکھا وہ زوادق سے پہی شکو کہ جی کم سڑے وادو کی زیتی امیاش نیمت پس تپو سے کم سنگا چندے وہی خدای پا قہر ہوا اوڑے خدای پا قہر ہوا اوڑے دسلور کالا مخ کے زمونگی وشنا دے اگر وادو نارون پروگرام جوڑو لے دسی بکو دسی بکو دیور توئی چی پروگرامی نہ جوڑا ہوئی ما تا دا نهم تاریخ دولای پکا دولای را تظر رو گئی مرمو پر نهم تاریخ دولای والا روڑا نو ما تی میاش پس تا پوسکو ما تا وی چلوی ظلم را سرطا کڑی چی دا نکامی دا تر تا خدای پکار دیوار رو دا ٹول دا سی او بیادہ نن سب اخذ دے توبری جغاڑا کے چھوڑی نن یو تیرولا پو موٹر سیکل باندے اللہ دے یو پورا اتنیم مانوا دا دخپوز او دا وخی تی خڑا پی دے او پو موٹر سیکل رست سرکڑا دا سلا سی تی توکڑے او دا غد دوسنا او عزیزانو تاٹھول ابس چیزو نہیں رابع بسری استغراق فی اللہ را رہے او یا اللہ تا یا رضی مونوی چیز دائم
نو آواز ورته وشو د الله دې نزاکت ته ګوره چې گفت الله تو لبیک ما گفت الله تو لبیک ما وینیازو شور دردت پیک ما اور ابھی ولی پا غصه دا خدا بنده داستان لاویل چی دی دا دما لبیک دی تا چا لاوی نزدر تویم چی زعذیر وران زدر تعذیرم وای سوی نو دا زرنا یوزل اللہ ویل سرا اللہ ورطا موجودی اروان نو اللہ دی توفیق در کی عزیزانو کہ دا اللہ دا سوائی چی استغراق فی اللہ مراش دا توفیق دی خدای در کی نو عزیزانو ادریس علیہ السلام جہنم چی اولی دو ویلی اللہ اس برا تا جنتم خیر چاہتا دی تکلیفاتو پا عوض کے دی جڑکی سے نو جبرائیل ور توئی چیزا جنت تیم بود دا باس لگوگت دے دا بدر تبیاو کم خزما عزیزانو اللہ سر خصوصی رابطہ و تعلق پیدا کر دزلنار سو باسے دار سو فنا دی یو اللہ باقی دے او دا باقی سر با تم باقی پاتی کے گی او کاغذ سره نشو تب تباش او بیا دا یو خبره به منځ کې راشي چې اصلي دین څه شی دی او مونږه دین نه جوړ کړي څه شی عزیزانو دغه میاشت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ولادت میاشتم ده او دغه میاشت دغه د وفات میاشت روایات مختلف دي چې په دغه ورځو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدایش په کوم تاریخ شوه او په دغه ورځو کې بیا وفات په کوم تاریخ شوه مختلف روایات تھی دا حضرات علماء کرام خراجح او صحیح روایت چالچ علماء ترجیح اور کڑے دا اغدا دے چپنہم ربیع الاول باندے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے پیر پشپا د سبا په ټیم کې دنیا ته تشریف راوړ او بیا په دولسم ربیع الاول باندې د 63 سال په عمر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا نه تشریف وړه نهم ربیع الاول دا ولادت او 12 ربیع الاول دا پیدایش عزیزانو بنا بہر تقدیر باس دا تاریخ نہ دے باس دا دے دے چھ دے دنیا تراغ ہے نسے اوکر او دنیا نہ چلاڑ نسے پرے ہو آخر دے انسان دنیا تا دراتلو ہم یو غرضی او بیا دنیا نا دتلو ہم یو غرض عزیزانو دنیا تا چراغ ہے نو سے راوڑ او چلاڑ نو سے کرے
دنیا ته چراغ شپک سوا کالا ملک او دنیا ټوله د کفر په تاریکی کې پرتا وه. د عیسی علیه الصلاه والسلام او د ده په منځ کې شپک سوا کاله فاصله وه. عیسی علیه السلام دنه شپک سوا کاله مخکې تیر. په دې شپک سوا کاله کې هغه حال جوړو چې پناه په خدای د یو یو سړي به پنځوس پنځوس خدایان ار سړي د کور نه بتخانه جوړه کړې وه. چرته به د سرخوږي خدای و، چرته به د تبې لرې کولو خدای و، چرته به د زوی ورکولو خدای و، چرته به د لور ورکولو خدای و، چرته به د دانې جوړولو خدای و، چرته به څو مختلف شکل کې بتان به په کور کې پراتو او هر یو بت باندې به د مختلف مرض نامه لیکلې وه چې دا د فلاني مرض خدای دی، دا د فلاني مرض خدای دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکی په خار کې چې الله پاک پیدا کړ نو د پیدایش په وخت کې آ اوږد داستان دی چې دې څه وخت کې د مور د نفس نه دنیا ته راغی نو د مکې نه د قیصر او د کسرا د محل منارې خلکو لیدلې وې. داسې رڼا شوه دی چې د مور په خېټه اوبه به د ډېر لرې نه راوړې، مور به منګی چې په سرو نو یو ګز به منګی په سرو چت روان دی چې د مور په خېټه د عربو ملکونه ډېر زیات ګرم دي بے حد ډېر، د ده مور به چې په کومه لار روانه وه نو د کټ عمره وریز به پې باندې سوری روان. عزیزانو مور خوب ولیده او ورته په خوب کې وویلی شو چې ستا په خېټه کې د دواړو جانو سردار جناب محمد رسول الله پروت دی، دا چې څه وخت کې پیدا شي نو نامه به پې محمد ږدې. دا قسمه بشارتونه مور ته به وقتاً فوقتاً کې. عزیزانو بیا د سرپرستۍ عالم دا و د خدای د نظام ته وګورئ، د هغه د بې نیازي ته وګورئ. دی لا د مور په خېټه و چې والد محترم وفات شو، بیا چې پیدا شو چې د شپږو کالو شو نو مور یې وفات شو. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپږو کالو په عمر کې یتیم هم شو او یسیر هم شو. عزیزان بیا دی د تره په تربیت کې و، تره به د ده کفالت کړ. د بچپن زندگی څه عجیب و غریب وه، د بچپن زندگی څه عجیب و غریب په الکانو کې د ډېر صدق او د ډېر لوی دیانت نه دی په امین مشهور. امام بخاری رحمت الله علیه یو واقع لیکلی و ابو سفیان تلی و قیصر روم ته، د روم بادشاه ته ورغی نو قیصر روم ته تپوس وکړ چې استاسو په ملک کې چې کوم پیغمبر پیدا شوی دی دا څنګه سړی. ابو سفیان مسلمان هم نو دغه وخت ورته وی صاحب څه تپوس کوي، د ده داسې پاک ژوند چې ده ته د هلکوالي نه به خلکو د ډېر ایمانداری او د پاکوالي نه امین وي او ده کې دا خصلت او دا خصلت او دا خصلت. بیا ورته وی ما منلی نه دی چې پیغمبر دی خو سړی ډېر لوی سړی. قیصر روم ورته وی چې
مرگری سنگ خلق دی د ڈالا ورتوی صاحب ڈلے ٹول د خدای غریبان او د خدای سپیر چرتا چې د خدای ملنگ او غریبی ا د سره ناست کيو سرمایہ دار هم د په مجلس کې راشي نو ارس قربان کی او د شړې لنګ و هي او ځان نه ملنګ دا ڈالا قیصر روم د روم بادشاہ کافر ورته وی ابو سفیان د پیغمبرای لوی دلیل داده چې مرګری غریبان د پیغمبرای نور دلایل مو آیا لوی دلیل داده چې مرګری غریبان د پیغمبر مرګری سرمایدار نه دا مرګری غریبان داده د پیغمبرای لوی دلیل عزیزانو پدی یو نکته به سره خبرې نن زمون زمانہ وګور اغه خلق چې د پیغمبر نائبین او جانشین ځان توای او په لوی لوی غدو ناستی خلق ورته سجده لګل اغه لا یو غریب راغې او یو سرمایہ دار امراغ لداغه به ایمان جایزه واخلا هغه وخت کې چې د غریب ته په کم نظر ګوري او سرمایہ دار ته په کم نظر غریب نن د هر چا په نظر کې سپک او رک د مولا په نظر کې غریب د یو کوډه قیمت نه لري د یو کوډه د گدی نشینو په نظر کم غریب دیو کوډه قیمت نه لري او د برسر اقتدار طبقه په نظر کم غریب دیو کوډه قیمت نه لري کدا غریب پدی خلکو ګران وې نو نن خو غریب پیاس پورې روټای به همیشا وګو خېټو خړا